دا خدای لوري او تحفه خدای دې تارا ولي درې نبي دا خدای لوري او تحفه خدای دې تارا ولي اخترت او خغشي به خدای دې تارا ولي درې نبي اخاريا يو منارف دا خدای لوري او تحفه خدای دې تارا ولي دا خدای لوري او تحفه خدای دې تارا ولي اخترت او خغشي به خدای دې تارا ولي دا خدای لوري او تحفه خدای دې تارا ولي دا خدای لوري او تحفه خدای دې تارا ولي د هیوا دوالو زخم زړونا بابا تارا غيږي د هیوا دوالو زخم زړونا بابا تارا غيږي د خوشاله ستارا صفاي خدای دې تارا ولي الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فقد قال الله عز وجل والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر وقال عز وجل ويذكر اسم الله في أيام معلومات وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما العمل في أيام أفضل من هذه العشر قالوا ولا الجهاد قال ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطب بنفسه وماله فلم يرجع بشيء أخرجه البخاري وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام أعظم عند الله سبحانه ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد.
اخرجه الطبراني في المعجم الكبير. جماعة الاسلام عزت مندو مسلمانان ورنو دا الله رب العالمين حول سنان بعد ابو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم باندي بشمير درودنا بعد نن دا جميع مبارك ورز دا ذي الحجي بش دا هغا مياشتا جدا دا کال په حساب کې د سلورو هغه عزتمندو میاشتونه د ذلحجې میاشت ده. ذلحجه هغه میاشت ده چې په هغې کې د حج عظیمه فریضه ادا کیږي او مسلمانان چې چا ته الله وس ورکړي بیت الله طرف ته ځي او دغه عظیم رکن د ارکانو د اسلام نه ادا کوي. دا چې لس ورځې د ذلحجې اولنۍ په اسلام کې دې ته یو ځانګړی حیثیت ورکړی شوی دی او ډیر لوی عظیم فضیلت او اجر او ثواب لري. نمونه نننۍ خطبه دې ته ځانګړې کړې ده چې د دې ورځو هغه اهمیت په ګوته کړو، د دې فضیلت ته یو څه اشاره وکړو، هغه فضایل چې قرآن و سنت او د سلفونه نقل دي، او بیا دې ورځو کې چې کوم اعمال او کوم اجرونه د الله د خوا نه په دې اعمالو مرتب دي د هغې لپاره بنیادي څیز ذکر کول چې هغه تقوا او د خالص نیت نه هغه ادا کول دي. او په زمن کې هغه ورونه چې د اضحیې یا د قربانۍ اراده لري هغې لپاره یو څه آداب او سنن دي، باید په دې باندې مسلمانان ځان پوه کړي. او څنګه چې د رمضان په رابطه باندې مونږ مخکې نه ځان خبرو، د رمضان د فضایل هغه چې په هغې میاشت کې نغښتي دي د هغې نه ځان خبرو، د دې د خیر موسم نه هم ځان خبر کو، په دې ورځو کې چې څه کول دي د هغې نه هم ځان خبر کو. نو الحمدلله چې د منار رادیو کې دا پروګرام وخت په وخت باندې شته دی چې د ټولو میاشتو نومونه او تواریخ تاسو ته وخت په هغې کې ذکر کیږي که هغه په پابندۍ سره واورئ کیدلی شي چې تاسو ته وخت په وخت باندې د اسلامي میاشتو تاریخونه معلوم شي. د مسلمانانو دپاره په اسلامي تاریخونو زده کړه کې د اسلامي میاشتو په نومونو پېژندلو کې دینی ډېری ځانګړتیاوې نغښتل شوي دي چې په هغې کې زموږ دین نه قطع دی. مثلا زموږ حج په دې میاشتو باندې دی، د محرم مسایل په دې باندې دي، رمضان په دې باندې بنا دی، دغه د سپینو ورځو روژې چې هغې ته ایام بیز ویلی کېږي، او د هغې هغه شپې دي چې سپوږمۍ په کې د دیارلسم څوارلسم پنځلسم وي، په دې کې هم د قمري حساب دی. زمونږ اسلامی دین په دې باندې بنا دی، اسلامی اعمال ټول په دې باندې بنا دي. نو د دې سره ناشنایی نه ده پکار. د دې د میاشتو نومونه باید ځوانانو زده وي، باید مسلمانانو زده وي چې هغه په محرم باندې شروع کیږي او دغه اوس چې کومه میاشت انشاءالله رانی کیږي په دې باندې ختمیږي. محرم، سفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جماد الاولا، جماد الثانی، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذی القعده او ذی الحجه، دا دولس میاشتې دي اسلامي چې د سپوږمۍ په حساب سره دا چلیږي. دغه تاریخ د سپوږمۍ نه معلومیږي. پخوانو خلکو به د دې د خطرو د دې د کوزیدلو اهتمام کوو، خو نن سبا دغه اهتمام نشته. نو اکثر په نقشو باندې بنا مسله ده، او نقشي الحمدلله په هر ځای کې میسر دي، په بازار کې مشته، یو سړی دغه نقشه راوړي ځان ته ولګي ځان په پوه کې ښه خبره ده. او که نور نه وي نو د منار رادیونو خو نشري. که چېرته مونږ پوه شو چې ذلحجه رانی کیږي، نو دغه فضایل زمونږ په ذهن کې وي چې دا یو ډېر لوی سیزن دی، او د دې اهمیت په دې باندې په ګوته کیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د عبدالله ابن عباس او د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما نه مختلفو الفاظو سره احادیث نقللی. مسلم الفاظ د بخاری نه بدل دي او د بخاری د مسلم نه، چون حدیث د بخاری مال اغستې دلته چې د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما روایت ذکر کړی دی، هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چه ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الى الله وافضل. ورځو د کال کې د انسان په دې عمر کې چې کمی حسابیږي، بهترینې ورځې د دې ورځو نه نشته چې الله ته پکې نیک عمل محبوب دی. نو الفاظ د بخاری دا دي، هغه فرمایي ما العمل فی ایام افضل من هذه العشر. ما العمل ندی بالکل علی العموم خبر دی، عمل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي افضل او غره الله تعالی لسو ان چکمی د ذلحجه میاشت په اول سره شروع کیږي.
وای صحابه وختنه وکړه اول الجهاد او د مسلم پر روایت کې به الفاظ داسري چې ما من ايام العمل الصالح فيهن احب الى الله وافضل من هذه الايام العشر د الله په وړاندې محبوب تريني ورزي الله ته صالح عمل پاره کې ډیر زیات خوښ دي د دې لسو ورځو نه چې کوم د الحج د اول شروع کیږي دا نور ورځې نشته د صحابه کرام چون د جهاد فضیلت د خبرو او جهاد د اسلام واقعي ذروت و سنامه الجهاد فی سبیل الله د الله په لار کې جهاد د اسلام ډیر اوچت مقام ہے او حیثیت لري په اسلامي دین کې او په اسلامي عبادتو کې چې هغه د اوخ د کو په سره هم مشابه شوی دی نو صحابه پوښتنه وکړه چې یا رسول الله تا خو بالکل عموم په دې کې د ټول اعمالو ذکر کړ آیا یو مجاهد فی سبیل الله عملم د دې ورځو سره نه برابرېږي د مسلم روایت او بیا د بخاری او ترمذی ده چې ولل جهاد فی سبیل الله د مجاهد هغه عمل د جهاد هم د دې ورځو د فضیلت سره نه دی برابر او په دې ورځو کې د عمل د اجر سره نه دی برابر او که چرته مطلق واغستې شي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د مسلم روایت داسې دی الا مگر هغه مشاهده چې خرج بنفسه و ماله د خپل مال او نفس سره لاړ د الله په لاره کې اوته د الله د دین په خاطر باندې او فلم يرجع منهما بشيء بيين واپس ځان سره هیڅ رانه وړ معنا نفس لاړ د الله د دین نه قربان کو او مال هم لاړ د الله د دین نه قربان کو نو کې دي شي چې دغه مجاهد عمل او د دې ورځو عمل سره برابر وسی نو اسی پدی کی یو بل فضیلت دی ورځو د عبادت شو چې د دې ورځو د عبادت فضیلت دا عمل د مجاهد فی سبیل الله سره برابرېږي چې کوم مجاهد د الله په لار کې خپل ځان او خپل سر او خپل مال ټول ختم نو دې بل فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم بل روایت کې د عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمای چې دا تبرانی په ماجم الکبیر کې ذکر کړی دی او شیخ البانی صحیح کړی دی فرمای ما من ایام اعظم عند الله سبحانه ولا احب الیه العمل فيهن من هذه الايام دا الله رب العالمین په وړاندې ډیر عزت مند او قدر مند ورځي چې هغه کې الله ته نیک عمل ډیر زیات خوښ دی هغه د دې ورځو نور ورځې نشته او بیا فرمائی پدی حدیث کی فابصروا فیهن التحلیل والتکبیر والتحمید دا اللہ رب العالمین ذکر پدی کلیر زیاد کوئی پدی ورزو کی چا عبارت دے دا لا الہ الا اللہ اللہ اکبر الحمدللہ دغی اذکارونا دائی پکی عمل او خود او دارنگی دا آغا کریمنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دی ابن کثیر رحمت اللہ علیہ پر حوالہ باندی چھے علامہ ابن کثیر پر خبل تفسیر کی دل دلیکل دی سورة فجر اول او بیم آیات کی چھے المراد بها عشر ذی الحجہ اللہ دی قول کی فرمائی والفجر والیال عشر قسم میری گوادی اغد فضیلت وقتنا چھے اغد سحر وقت دے او اغا لش فیدی بنا با اقوال دو مفسرینو او آراو او مذاہب سره بازی وی چه مراد دین اللہ شپی دو رمضان دی چه آغا آخری عشر دا و ابن کثیر رحمت اللہ علیه ترجیح ورکی دیتا چه فرمای المراد بها مراد بدی سر عشر ذی الحجا آغا اللہ سرزی دی دو ذی الحجی چه دو اول نشروع کی گی و تر اختر روز پوری چلی گی اغه تدبیر چې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه ذکر کړی دی شیخ الاسلام ابن تیمیه دا سلف لوی عالم هغه ذکر کوم په سره به توافق درازي او دا رنګي په سوره حج کې چې الله فرمایي واذكر الله فی ایام معلومات عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي ایام معلومات نه مراد هم د الله سورې ذل حجې دی لا سورې ذل حجې دا سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ شد عبد الله بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما شاگرد دی غفر فرمائی او دا مخکنی حدیث ما غنا داخل دی چې خپل سعید بن جبیر او عبد الله بن عباس په بدی ورځو کې کانا یشتهدانی دوالو بداس اذا دخلت العشرة اجتهدا اجتهادا حتى ما يكاد يقدر عليه في غيرها نور ورځو کې به داسې کوشش بدی نه کوو لکه سمره چې په دې لاس ورځو کې کوو دلته هغه تدبیر ته اشاره علما وکړه محققین د اهل العلمنا
چې لس شپې د رمضان بهترې دي او که لس ورځې دا بهترې دي، ځکه حدیث کې خو مطلق ذکر ده ایام او شو. په راجح قول سره او په تطبیق د روایاتو سره چې ټولو روایاتو باندې عمل وشي، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې لس اخرنی د رمضان په ټول کال کې بهترین شپې دي او لس ورځې د ذلحجې په ټول کال کې بهترین ورځې دي. ربی خوشو ځکه چې هلته شپې رمضان کې شپې معتبره او غوره دي چې پای کې لیلۃ القدر ده، او په دې ورځو کې ورځې محترمې دي ځکه چې په دې ورځو کې د حج مراسم او اعمال ادا کېږي. بل علماء دا فضیلت خودلی دی چې په دې ورځو کې هغه بدني او مالی عبادتونه جمع کېږي، په دې کې مثلا روژه جمع کېږي، په دې کې حج جمع دی، په دې کې نور هغه اعمال دي چې د مال او د بدن سره اجرا کېږي دا په کې جمع شوي دي. ذکر ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرمائی بات الباری کی ددی حدیث د بخاری دلان دی چې والذی یظهر ان سبب فی امتیاز عشر ذی الحجہ وای سبب په امتیاز د دې لس ورځو د ذلحجې کې څه شی دی؟ هغه دا دی چې اجتماع امهات العبادات فيه، د ټولو عبادتونو اصول په دې ورځو کې ادا کیږي او جمع کیږي. لکه مثلا مونځ دی، روژه ده، قربانی ده، صدقه ده او حج ده. دا په همدې ورځو کې کیږي، نورو ورځو کې اوس حج بیا نشي کېدلی. نو د حج سره دا ټول راغون شو، د دې وجې نه د دې ورځو فضیلت کوه دا ثابت شو. دای فضائل په دې باندې علما او مختصر رسالی هم لیکلی دي، او په دې باندې اکتفا کوو چې الله ته محبوب ترین عمل په دې ورځو کې د کال په ورځو کې نور ورځو کې دومره نشته لکه څنګه چې په دې را روانو لس ورځو کې دی چې د ذلحجې د میاشتې د اول نه شروع کیږي، او په دې باندې موږ مسلمانان یو یقین پی لرو. دویم نمبر کې زمونږ مسؤلیت د دې فضیلت نه وروسته زمونږ څه استعداد دی، تیاری ده، څه به کوو او څه باید وکړو، زمونږ په دې ورځو کې څه مسؤلیتونه دي. وروڼو، هوښیار سړی هغه دی چې سیزن وپیژني. د دې دنیوي شیانو دپاره هم سیزن وي. هوښیار سړی هغه دی چې د ژمي هغه ګټه او جمع او یا په تجارتي امورو کې د هغه شیانو اغستل وکړي، لکه د دې بنینونو والا او د دې جمپر والا او سره زما اکثره ناسته پاسته شته دی. هغه وایي چې موږ اډر د اوړي نه ورکوو، مثلا ترکیه کې جوړو یا په ایران کې جوړو یا نورو ځایونو کې د اوړي نه اډر ورکوو. نو د ژمي سیز په اوړي کې تیارول او د اوړي په ژمي کې تیارول دا د هوښیارو تاجرانو کار دی، ولی ځکه هغه سیزن کې بیا چې ته لګیا یو خلکو ته اډرونه ورکې تا ته نه تیارېږي. دا سیزن په عقل سره سړی پیژني چې یاره د دې سیز د ګټې وخت را روان دی. دا زمونږ استادو دپاره سیزنونه دي ورونو، چې کله به لسو شپو د رمضان کې بډې را نغاړو او د لیلۃ القدر په لټون کې به اوسېږو تر څو چې د څه د پاسه اتیا کالو عبادت نه محرومه نه شو، او کله به په لسو د ذلحجې کې بډې را نغاړو او ښایسته اعمالو ته به زور ورکوو تر څو چې د دې مبارکو ورځو د خیر نه محرومه نه شو. ځکه چې په ښو اعمالو باندې چالاکي کول او ښو اعمالو باندې حرص کول دا د مسلمان صفت دی. اوس ښه اعمال چې په دې ورځو کې یا په نورو ورځو کې مسلمان نه صادرېږي، عام ښه اعمال دي، دې کې څه خصوصیت نشته. البته څه بعضې اعمال په کې خصوصا شته، خو په هغه کې دا تخصیص نشته چې پلانۍ ورځ غیر د عرفې نه چا باندې وروسته بحث کوو. نو دا نشته چې په دې کې اومه او اتمه او نهمه ځان له خاص کړه په دې به روژه کېږم نورې به روژې نه نیسم، نه. علماو نه په دې کې روژې هم نقل دي، په دې کې نور عبادتونه، نفلونه، منځونه، ذکرونه، هر څه په دې کې علماو دا نقل دي او مسلمانانو ته اجازه ده. خاصتا هغه اعمال چې د هغې اجر عام دی، لکه صله رحمي پالل، د خپلو خپلوانو سره تعلق قائمول، هغې سره دا رابطه جوړول، په دې باندې موږ همیش بحث کړی دی. امی په رمضان کې کوو چې د دغې لسو شپو د خیر نه هغه څو محرومه دی چې هغه غوره صله رحمه نه پالي. او دلته هم علماو ذکر کړي دي چې دا عمل یوازې نیک دی، مانځه ته نه وایي چې جومات ته راځه او مونځ کوه تندې دې به تور کا، بلکې نور ډېر اعمال دي چې زموږ تر شادي او باید هغې ته موږ مخه وکړو چې هغه خاصتا په اجتماعي امورو کې د خپلوانو سره تعلق او د خپلوانو خیال ساتل، د مور او پلار
او خیال ساتل دارنگی دو گاونډیانو خیال ساتل د یتیمانو مسکینانو غریبانو دا ټول هغه مسائل دي چې په اجتماعي امور کې موږ پورې تعلق لري. موږ خو ډیر آسان دي هر سړی کولی شي جماعت کې د مانځنه علاوه نور ډیر نیک اعمال لشي موږ تاسو په غاړه دي هغه باید دارنگی د بغض او حسد نه ځان ساتل د کینې نه ځان ساتل دارنگی د یو بل سره شفقت مینا محبت د دې ورځو په خاطر باندې باید موږ ډیرې کړنې هغه ګناهونه پرېږدو. کیږي به انسانانو کې شحنا بغض حسد طبیعي بخل دا شته خو مسلمان به د درې ورځو نه زیات نه اوږدی د مسلمان سره چې هغه په شخصي امور یو خدا دی چې یو چا سره دې مینه د الله په خاطر ده او د هغه سره دې وران هم د الله په خاطر ده چې ترسو دا د الله صحیح بنده شوی نه دی تو د الله دپاره ورسره هر څه پرېږده. ستا خبر هغه مسؤلیت بیا دا کړی دی امر بالمعروف نه هغې کړي دي خدا نه اصلاح کېږي نو هغه بیا د الله دپاره ورسره هر څه پرېږده تعلق نو هغې کې بیا ستا اجر دی. او دا چې بانی منور یو کله کله نیمسری بانه کوو بانی مو د کور او د کلي یو هغه راوړو جومات ته یا په نیکیو باندې تاثیر غورځوو یا صله رحمه پرې ګډ کوو د الله دپاره مو نه یي نو دا بیا کلن ناروا دي او د صله رحمي قطع کول دي. کمی زیاتې په ټولو کې شته په هر یو کس کې به کمی زیاتې وي خو په صله رحمه کې بهترین انسان همغه انسان دی چې د کمی زیاتې نه تیریږي او د هغه چا سره د خپلولۍ پړې وصل کوي چې هغې ورسره نه وصل دا په بدل او په مکافاتو نه ده. په دې باندې موږ بحث کړی دی نور یې اوږدونو فقط د دې چې نیک اعمال په دې کې موږ وپېژنو. نو عام نیک اعمال مثلا پنځه وخته مون په جمع سره په پابندۍ سره په دې کې دویم نمبر عمل د اذکارو دی. اذکار په دوه قسمه دي یو ته اذکار مطلقه و یو ته مقیده و. اذکار مطلقه علماو او د سلفونه د صحابه کرامونه او د تابعینو نه نقل دي چې د دې لسو ورځو د ابتدا ورځې نه بدی دا اذکار او دا تکبیرات شروع کول او دا تکبیرات هم د دې ورځو سره خصوصیت لري چې په کوڅه کې په بازار کې په کور کې په هر ځای کې به دا ویل کېدل. حتی عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما هغه به په مینا کې په خپله خیمه کې په زور ویل او د مینا خلکو به ورسره په زور ویل. یو مقیده تکبیرات دي مقیده هغه د عرفې د سحر مانځه نه وروسته شروع کېږي هغه مقید دي چې عموما خلک اوس په هغې عمل کوي خو دا بل حدیث شاته غورځولې دی هغه حدیث چې په هغې کې د ذلحجې د اول نه تکبیرات نو که چېرته کوم ځای کې مونځ وکړي او ته ووایې چې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد خلک حیران شي یاره دا خو لا هغه معلومې ورځې نه دي راغلي چون موږ کې بی علمي ده ناخبري ده د دین نه ولو چې د دین سره مو ډېره مینه ده نو موږ له پکار دادي چې په دې مطلق او مقید کې مطلق دادي چې په هر ځای کې هر وخت ویلی شو او مقید دادی چې د هر مانځه نه وروسته منظم ویلې کېږي چې هغه د عرفې د سحر نه شروع مذاب کې یو بل عمل دی چې کله شروع شي موږ د الله ذکر ځکه دا د الله د ذکر ورځې دي او الله پکې وایي وذکر الله فی ایام معلومات رسمن په دې باندې دغه دلیل دی د آیات چې وذکر الله فی ایام معلومات الله په دې ورځو معلومو کې یادوه نو دا ورځې چې کله شروع شي د الله ذکر سره شروع کړه او د الله د ذکر په رابطه بهترین ذکر دا د قران تلاوت دی او بیا د هغې نه وروسته مشروع او مسنون اذکار چې کوم ثابت دي لا اله الا الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد يا داهم ثابت دي شدري كرتي الله اكبر الله اكبر الله اكبر واخر كيوه كبيره بعض علماء سر والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكره واصيلا دام نوعي شنو ذکر عبادت ته د عبادت مبنا په شریعت کې په توقف سره ده. عبادتو کې ځانه عبادت نه شي راځي عبادتو کې توقف دي. توقف څه معنا؟ یعنی چې کوم د رسول الله نه نقل له هغه عبادت دی بل شي عبادت نشي کېدلی. من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. ذکر عبادت دي او مغه طریقې سره به کې چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم خو دلی دي. دلته ذکر په جهر ثابت دي مونږه به جهر کوو مگر په هر ځای کې بیا په جهر نه دي ثابت چې په کوم ځای کې به جهر نه دي ثابت حالته مکوا دیمه خبردار چې په هغه طریقې وکړي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت ده. دا چې ذکر له داسې یو شکل ورکو اول چې په هغه کې خلک په دین پورې وخاندي نو دا بدبختی ده. دا به دین نه دی چې هغه ډیر خلک دي چې دا کوي او تاسې او مونږ پیژنو او هغه فقط په دې کې د ځان نه شیطانی شهوات را ایستلی دي. ذکر عبادت دی او د عبادت مبنا هغه په توقف سره ده. توقف معنا دا ده چې دلته به ودرېږي سوچ به کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا عبادت څنګه اجرا کړی دی.
چې په کوم ځای کې جهر سره دی هلته به جهر دی، چې په کوم ځای کې خفیه دی هلته خفیه دی، چې چېرته ورسره لاس جګ شوی دی هلته ورسره لاس جګ کا، چې چېرته ورسره لاس نه دی جګ شوی نه جګوه. دا مسایل باید موږ وپېژنو. دا ونه کړو چې په قطر سورګیری شاګل دی بس ذکر اوونو هغې سره به موږ سر خوځوو. د سر خوځول ورسره نشته، د زړه درګا ورسره نشته، سر د ځمکې وهل ورسره نشته، ګړېدل ورسره نشته، نسا ورسره نشته، د جومات بې عزتي نشته. جومات د الله د شعایرو نه دی. دا چې څوک پکې نسا او ګډا کوي او د دین په نومې کوي د ذکر په نومې کوي دا شیطانت دی، دا اتباع د رسول صلی الله علیه وسلم نه ده، ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع باندې باید موږ مکلف. نو دی وجنا هغه اعمال به موږ په دې کې سرته رسو چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي، صحابه کرامو نه ثابت دي. هغه مې تاسو ته وویل چې ذکر په دې ورځو کې مطلق ذکر کوه، هر ځای کې چې په کوڅو کې په کور کې ناستې دکان کې ذکر کوه، او داسې په جهر کې وه چې ستا ملګري واورو، او هغه مقاید چې په جوماتونو کې بې کېږي نو هغې لپاره خپل وخت معلوم دی. دا یو خو لکه اکثریت موږ تاسو نه جمع قضا وي، نو یو خو به ځان باندې دا اهتمام وکړو چېره دې لسو ورځو کې به بس زه به جمع مونځ کوم. دا مې یو ښه تعهد دی چې الله سره وکړو. دارنګي نوافل پکې زیات کو، ځکه چې صوبان رضی الله تعالی عنہ روایت چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم اوریدلی دي چې وای ما ته ویلا چې یا صوبان علیک بکثرت السجود، ډیر سجدی وکړه، ډیر مونځونه نفلونه د سنت په طریقه وکړه چې ما ته رانږدې شي او ما سره دې ملاقات وشي. ولی فانک لا تسجد سجده وایته یو سجده نه دی الله ته الا رفعک الیه بها درجه، مگر دا یو سجده ستا الله طرف ته یو درجه اوچته ای و حط عنك بها خطيئه او یو گنا دی بکمیگی، یو گنا دی بکمیگی. اوس چې په دې ورځو کې څه کول پکار دی، د دې ورځو دی ورځو کې دا یو خاص حکم دی سنت بعض علماء لازمی ګڼي ځکه چې هلته اوامر موجود دي، او بعضې وایي چې نه دا سنت عمل دی د هغه چا دپاره چې هغه قرباني اراده لري چې د اختر په ورځ قرباني ده. دا حکم فقط په هغه چا پورې تعلق لري چې څوک اضحیه کوي. هغې د دې نه وروسته بیا چې دا لس ورځې داخلي شي نو اوامرو نه داسې معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې باندې حکم کړی دی چې تاسو به من اراد ان یضحیه فلا یأخذن من بشرته وشعره شیئا، چې د چا اراده وي چې اضحیه وکړي او دا لس ورځې را داخله شوي نو هغه به د خپل بدن نه یختان ناخلی او خپل نوکان به نه کټي. دا مسله پکې کده احادیث د سنت چې یو په نهي مؤکد سره ذکر ده چې لا یأخذن، او نهي داسې ده چې لا تأخذو ما اخلی، او بلې په غایبه ده چې لا یأخذ نه باخلی، مختلفې صیغې په دې کې دي. نو بعضې علما په دې کې وجوب وایي چې دا واجب دي چې یو سړی اضحیه کوي فقط همغه شخص، لکه حدیث کې راځي چې کورنۍ نه یو کس اضحیه وکړه نو ټولو نه هغه روا کیږي، ټول نه روا کیږي. نو بیا په ټولو دا حکم نه دی چې یاره ټول دي دا اختان نه کټ کوي، بلکې په همغه کس دی چې څوک اضحیه کوي. البته بعض علما وایي استحبابا که عام مسلمانان هم دې کې ځان ورسره مشابه کول کوي، نو انشاءالله په دې کې به ثبات نه وي، ځکه چې دا د عامو مسلمانانو سره په دې مسله کې اشتراک دی. او د حج والا خو یې طبعا نشي کولی، په هغې باندې حرام دي، هغې بیا ډېر کارونه په هغې باندې حرام دي، بند دي، په موږ باندې هغه نور حلال دي. خو فقط په دغې مسله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ارشاد فرمایلی دی چې تاسو به چې څوک اراده د اضحیې لري او هغه اضحیه کول غواړي نو په هغه باندې دا لازمي دی چې هغه به بدن یختان بناخلي او نوکان بناخلي. بله مسله د عظیم عمل د چې هغه قرباني ده، چې دا سنت ابراهیمي دي او د اسماعیل علیه السلام تاریخ ژوندی کول دي چې هغه خپل ځان دې قربانۍ ته وړاندې کړی. دا په رسم و رواج او په ضد و په تربرۍ باندې کول نه دي بنا، او نه کول پکار دي، نه هغې باندې بنا کول پکار دي. د یو چا وس کېدی شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په نصوص شرعات چې کوم نقل شوي دي او په دلایل سره امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په مذهب کې دا واجب ګرځول شوی دا په هغه چا باندې چې د نصاب مالک دی، یعنی هغه باندې زکات کیږي نو دا به وځه واجبن کوي، کوي نکړه نو د مسلمانانو مصلی ته به نه نږدې کیږي. او په دغه روایت په استناد سره چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې یو څوک د اضحیې وس لري او هغه اضحیه ونه کړي فلا یقربن
مسجد زمونګه عیدګاه او جمعات ته نه راځي کیږي. نو د دې دلایل او استناد سره د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د فقہ او مذهب کې خدا واجب ګرځول شوی ده. بعضی علما لکه جمهور امام احمد بن حنبل امام شافعی هغه ته مؤکد سنت و اجداد رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤکد سنت دی. نو مؤکد سنت او واجب تقریبا په یو کور کې چلیږي او فقط یو څه اقوال د بعض علما و دي چې هغه په دې باندې فقط دا وایي چې را چا وکړه اجر ډیر دی خو کوی نه کړه ګناهګاریږي نه. خو دغه قول راجح نه دی. راجح قول په همدې کې دا دی چې خلک دوه قسمه دي. یو هغه خلک دي چې هغه د نصاب خاوندان دي، هغې باندې لازمي ده چې وي لازمي ده چې وي. هغه خلک چې د نصاب خاوندان نه دي که هغه یې وکړه هغې ته ډېر زیات اجر دی، ډېر زیات اجر ول الله پرې ورکوي. ځکه نبی علیه الصلاة والسلام په مکه کې لس کاله تیر کړي دي، په لسو کالو کې اضحیه نه ده کړې. خو په دې شرط چې په خالص نیت سره وي، په تربورۍ سره نه وي چې تره زوی مې کړې ده، تربور مې کړې ده، پلاني کړې ده، نو زه به یې هم کوم او زه به د هغه نه یو په دوه مخکې ځم. معنا دا چې نیت ورته خالص کړه. ولې رب کائنات فرمایي لن ینال الله لحومها ولا دماؤها ولكن یناله التقوى منکم. الله ته نه د غوښې ارزښت او نه غوښې رسېږي او نه ویني، الله ته ستا نه د زړه اخلاص رسېږي. قابل او حابل الله ته خپل قربانیانې وړاندې کولې، دواړه د آدم علیه السلام بچی دي. حابل چې نیک سړی و د خپل وس او اخلاص سره الله ته چې څه وس کېدو یو بهترین ګرور یې راوړو د الله په وړاندې په قربانۍ کې پیش کړ او ښه به اخلاص. خو دې بل چې دا قرباني اس یو عادت ګڼه او اس یو ذاتي څیز ګڼه او هغه د دوی په دین کې لازمي و د رښتیا او د دروغ او د حق او د ناحق د معلومولو دپاره، نو هغه وایي څه سوي یا خرابې شوي شانې وربشي یا څه ګنده شانې غنمې راوړل او هغې مخې ته کېښوستل چې دا زما قرباني شوه. الله دغه ځای کې فرمایي چې انما یتقبل الله من المتقین، الله عمل د متقیانو نه اخلي، تقوا پکې شرط ده. که ته غوښې کې بچولا نو په ټول د دې ټول کال کې چې کومې غوښې مو خوړلې دي، نو ان شاء الله د یو من نه به زیاتې په پاکستاني من سره، نو هغه واسم هر سره یې خوري. دلته د غوښو هدف نه دی اوس، فقط دا چې څوک د دې اراده لري اخلاص باندې دا ده. اخلاص په کې وي چې دا د الله رب العالمین د رضا په خاطر. او بیا په دې باندې علامه امام نووي رحمت الله علیه ډېرې لیکلي کړي دي چې یو سړی غریب هم وي خو په دې کوي چې الله په ما غني کړي، الله یې وایي غني کړي. بیا په هغې کې ډېرې قصې هم ښودلي دي چې سړی غریب دی اوس یې نشته. بیا هغه دویم نمبر کې هغه سړی چې اوس پرې وس نشته، که دا دې له پیسې قرض کړي او را روان وخت کې د دې تصور وي او یا دا ته احتمال وي چې زه دا قرض په دې را روان وخت کې خلاصولی شم، وایي هغه له په دې قرض باندې هم باک نشته او هغه باید وکړي. دا یو وخت دی چې هغه بالکل پرزیدلی غورځېدلی دی، هېڅ وس او استطاعت یې نشته، هر چا ته خپل ځان په خپله معلوم دی. خو په دې خاطر یې کوي چې زما بچي به د بل دروازې ته ولاړي، نو معامله دې غرقه کړه. دا دې وویله چې یاره وس مې نشته خو قرض کوم او کوم چې دا زما بچي بل دروازه کې ونه درېږي، نو معامله دې غرقه. او که داسې وویل چې وس مې نشته او کوم والله رضا کوم او دا سنت ابراهیمي ژوندي کوم، نو بچي به دې په خپله راشي. دا شیطان خو داسې ظالم دی چې دا زمونږ د دې عمل لکۍ کږي، اخر کې د نیت لکۍ مو کږي. اوس که یو سړی داسې نیت وکړي چې زما وس نشته خو زه به قرض کوم دا قرباني به پې کوم چې الله رضا شي، سنت ابراهیمي را ژوندي کوم، خالص د زړه نه کوي. دله الله د دې د خلاصولو وس هم ورکوي، اجر هم ورکوي، بچو له غوښه هم شوه. خو که یو سړی دا سوچ کوي چې یاره وس مې نه کېږي خو دا زما بچي به د بل بدل کې ولاړي، دا رامانې یاره بده لګېږي، نو زه قرباني کوم، نو ستا قرباني خرابه ده، ځکه ستا نیت خراب شو. نو په دې کې د نیت جوړول ډېر زیات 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 مهم دی. په یو او دوه او درې او پنځو نه ده، د غوښو او ناروا هم نه ده. که یو سړی وس لري بس ته غویا دې حلال کې په خپل کور. الله چې چاله څومره وس ورکړې دی د امه عمره وس خو به دې نه چې یو په ځای درې پرژه ورته ایښې دي، یا یو ته پریزره ایښې دي، او ټوله غوښه واخلي چې په هغې کې ورواچي او غریب غربله پکې پلیملې راوالتي ورکړي، وایي زه به دغه شی دی، نو نور څه نشته. اخلاص د نیت پکې پکار دی. او په دې سیزن کې د خیر تصور پکار دی چې زه الله څنګه راضي کړم. ډېر وروڼه خو په داسې کوي چې په دې میلو کې نن سبا بدحال دی او فقط هر سړی دا کوشش کوي چې د مسلمان سترګې پټې کړي او یو شی پرې خرڅ کړي، او یا به داسې چې را وړاندې به شي څپکې به پې کېږي، وایي وګوره غوږې د درې څپکه نه زیات دی. نو کوشش پکې وکړي چې د اخلاص په بنا وي. نو بیا دې پکې دا نه وایي چې یاره مولوي صاحب دا لږ شانې معمولي غوندې څه څنډې خرابه ده، نو څنګه وکړو؟ ته خو بې پیسې ورکې. نو خو کوشش وکړه چې بهترین په مواصفاتو باندې جوړ څاروی واخلې، داسې څاروی واخلې چې هغه باندې ستا زړه اوبه وڅکي، ستا د وس مطابق وي او عیوبو نه پاک وي، نه خوار وي، نه ګډ وي، نه شل وي، نه غوږ پرې هېڅ شی. دا که میله کې بیا ګرځي کوچیانو کې اکثر دا ګډو نه دا غوږونو څوکې والي دي عمر استې په خاطر باندې، دا
کېدل نه کېدل بیل خبره ده. یو کس په منبر مې وینا کړو په ډیران مونږ نه کېږي سبا لا بل ولا راغی چې ما په کو خو کېده کېږي خو به هر څه باندې کېږي خو ته به هغه څه باندې قرباني خپله وکړه چې تا ته مزه درکړي ستا زړه اوبوس کړي د چا پر هغه باندې څپکونه په موږ ده وګوره چې دا عیب په کېرې پرېږده ځکه دا په کال کې یوه قرباني ده مونږ یې نه واده لا لاړو نه سنت تا لاړو نه بس ده د الله رضا په کې کوو نو د الله رضا په ښایسته مال کې وکړه او چې بېل لابودي وي بیا د هغې دپاره علما او مسایل او فتوې ورکړي دي. نو دې مسایلو کې ډېر زیات احتیاط پکار دی وروڼو چې د خیر مواسم مونږ راګیر کړو الله مونږ له عمر کې برکت واچوي او مونږ ته هغه د خیر د حاصلولو ورځې شپې راورسېږي نو څه راسه بدلون راپکې راشي. لکه د رمضان په رسنیو شپو کې باید دغه شپې مونږ بیدار کړو په ټول د کال کې خو نه پاڅېږو او د سهار مونځ هم په خوب کې رانه قضایي خو د رمضان په شپو کې په دې لسو اخرو کې بیدار اوسېږو نو دې کې تغیر ستا په ژوند کې راغی تغیر او دارنګه په دې لسو کې چې په دې کې هم د دې فضیلتونو د اورېدلو نه وروسته په مونږ کې څه تغیر احساس شي عملی میدان کې تغیر مونږ ووینو. عملی څه چې واقعي مونږ ته د لس ورځې را داخلي شوي په دې کې مونږ خاص اهتمام په نیک عمل باندې وو که چېرته هم هغه الان کما کان خبرې چې پرون څنګه وي او نن هم هغه شانتي او دا ورځې راځېږي او تېرېږي نو بیا دا څه د خوړ کاری نه دي دا به همغه چا ته نصیب کېږي چې چا د دې دپاره خواري کړې ده او چا په دې کې محنت کړې ده او چا د دې په ورځو په خاطر باندې خپلې ورځې شپې هغه بیداري کړي دي او کنټرول کوي پر عمل خو بکئی هر سره به کوي خو تغییر په دې کې داري چې مونږ کې عملی تغییر ولیدل شي. عملی تغییر داسې به مونږ کې ښکار شي چې مونږ د دې ورځو په خاطر باندې په خپل نیک اعمالو کې پابندۍ والا جوړ شو د قران کریم تلاوت په کې وکړو معنا دا ده چې قران کریم شروع کو په کې او تکړه سړی د ورځې درې سپاری وي قران په کې ختم دا غټ ذکر دی غټ بل او په لار باندې روان یو د الله ذکر کو او ما غما ته مخکې ذکر به سبحان الله والحمد لله هو درنګ روزه په کې ونیسو بهترین عمل له ذکر روزه د ټول نیکو اعمالو د پاره یو سبب دی چې سړی روزه یې نو د شهوات هم کنټرول دی د نظر هم کنټرول دی او عبادتونو ته توجه دی ری منځونو ته دی ری نو علما اکثر وایي چې په دې کې روزه نیولو کې فضیلت زیات دی او به یو ورځ پکې دی چې هغه د تیر شوي کال او د روان کال ګناونه الله سره معاف کوي چې هغه د عرفه د ورځې روزه ده. دا د خیر مواسم دي او د خیر مواسمو کې د صحابه کرامو عمده شانتي الله ته د خپل ځان نه یو څه خودل دا به معلومه چې واقعا نن روزو کې څه تغیر په خلکو کې لیدل کیږي. نو عوامو ته به یو سوال پیدا کېده چې دا نن سبا خلک په جمعتونو کې ډېر دي څه مسله ده وایي هغه به یو بل ته ویل چې لس ورځې د الحجې داخلي شوي دي مبارک شپې ورځې داخلي شوي دي بهترین ورځې داخلي شوي دي هغه ورځې چې په هغه کې الله ته د عمل کول ډېر زیات اهمیت لري او فضیلت لري او ثواب لري نو د دې وجې نه به نورو خلکو هم د هغې سره ګډون کوو او هغې سره به اشتراک به کوو. مسلمانانو به د دریو لسو ډېر زیات اهتمام ساته درې عشرې ورته وایي یو د رمضان وروستنۍ عشره او بل د ذوالحجې اولنۍ عشره او بل د محرم اولنۍ عشره دا په سلفو کې خاص اهمیت لري او په دې کې د هغې د اعمال صالحه او اهتمام کوو نو دا ناشنا مونږ ته نه ده او نه دې ناشنا وبرېښېږي ورونو ته بلکې دا زمونږ د سلف او اعمال دي. سلف هغه چاته وایي چې کوم خیر القرون کې تیر شوي دي هغه د صحابه او دوره ده او د تابعینو ده او د تابعینو دوره ده. نو الله رب العالمین دې مونږ تاسو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي. اقول قولي هذا استغفر الله اختار رزق شبای خدای دې تارا ولی خدای لوری تحفه خدای دې تارا ولی.